أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تدعوا من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يدل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاکمین. صدق اللہ العلی العظیم. انتہائی قابل احترام دوستانوں، سورہ یونس آیت نمبر 106، 107، 108 اور 109 یعنی سورہ یونس تکمیل په دځای کې کیږي. د آخري آیتونه دي. د یو آیات پرون موږ خپل مطالعه سره تلاوت کړو، خو دې باندې غږېدلی نو. نبی محترم صلی الله علیه وسلم طرفنا اعلان کیږي چې بس ما ته خو الله تعالی دا حکم راکړی دا چې زه به خپل رخ صرف الله طرف ته کوم. زه به مؤمنو، دنیا ټوله یوه طرف ته که تاسو نه منئ نو مه منئ، خو زه خو د الله فرمان بردار یم او زه الله چې څه حکم راکوي زه په هغې باندې روان یم. و ما ته دا حکم میلا شوی چې لږ غوندې هم ته د مشرکینو اعمالو کې چې شریک نشي. خو په دې باندې موږ پرون خبره کړې وه. مخکې الله فرمایي چې ولا تدعو من دون الله، چې الله دا هم ویلي دي ما ته، دا هدایت هم جاری کړي دي چې الله نه علاوه بل چاته پکار مه کوه، یعنی بل چاته فریاد مه کوه. فریاد مطلب دعا دي. یو فریاد دا ده چې انسان ذهني طور باندې وایي چېره بس ده سره ما ښه و بد دي و هغه دروازه دې نیولې وي، خوا ژمدی وي یا مړ وي. چې الله نه علاوه بل چاته پکار مه کوه، دا مړ وي یا دا ژمدی وي. ما لا ينفعک ولا يضرک، چې هغه نه تا ته څه فایده رسولی شي نه څه نقصان رسولی شي. اوس دا یوه داسې نقطه ده، بعض ټیم کې انسان ظاهره خبره د معاشرې کې اوسو، په دې کې یو نظام چلیږي، هغه نظام خپل خلق مقرر کړي دي. تا ته یو مشکل شو، ته یو غټ ته لاړې، هغه ته د خپل فریاد ویړلو، دا په هغې کې نه رسي، بلکې دې مقصد دا ده د ده چې ته دا وایې چې بی دا پلنکای حضرت چې دا د ما دا کار کولی شي، چې کم کار الله سره تعلق لري، د دنیا کم طور طریقې دي، هغو کې که چېرې ته چاته فریاد وړې، خو فریاد د ذهني غلامۍ په بنیاد نه، بلکې د خپل حق په بنیاد چاته یو فریاد وړي، د هغې خبره نشته. لہذا فرمایي ولا تدعو من دون الله، مته دا هم ده چې الله نه علاوه بل، یعنی دا هغه ټیم کې کفار مکه به هم داسې مختلفې هستۍ کړي او هغو سره مختلف شیونه کړي چې دا دولت والا ده، دا د اولاد والا ده، دا د دنیا نور خوښۍ والا ده، دا فلانه، دا د برنه والا ده، دا د داسې ده، یعنی مختلف خدایي اختیارات چې یو هغه مختلفو خدایانو کې تقسیم کړي و هغو ته به باقاعده تلو. ولا تدعو من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، و هغې هستۍ چې الله تاسو پر دې هغو بل چاته پکار مه کوئ چې نن هغوی نه نفع در کولی شي او نه نقصان در کولی شي. فإن فعلت، او که چېرې څوک هم داسې کوي، که چېرې ته داسې کوي، نبي صلی الله علیه وسلم خپل ځان طرف ته کوي چې خو در اصل ټولو دپاره ده. فإن فعلت، ما ته دا ویل چې که چېرې تا داسې وکړو، فإنک اذا من الظالمین، نو ته به ظالمانو سره وې.
ته به ظالمانو کې شمار وي. الله دې موږ ټول وساتي. اوس مخکې الله تعالی ډېره یو بهترینه خبره کوي، یعنی د عقیدې چې کومه صفایي ده که نه هغه د آیات سره کېږي. د نظریات چې ده که نه، د نظریات داسې نه جوړېږي. انسان ذهن کې یوه خبره کېږي چې د پلنکۍ هستی یا پلنکۍ خلق یا پلنکۍ ګروه څوک وي یا پلنکۍ معاشره خپل قوم سره وتړي چې قوم ما ته ډېر لوی فایده ما که زه قوم سره قوم به ما ته نقصان راکړي یا به قوم ما ته فایده راکړي، دا هم قومي شرک ده. داسې تمام شیونه نو الله تعالی د هغې پوره صفایي کوي. فرمایي وان یمسسک الله بضر فلا کاشف له الا هو. وان یمسسک الله بضر، کچېرې الله دا غواړي، کچېرې الله دا غواړي او تا په یو مصیبت کې واچوي، یعنی یو تکلیف در کول غواړي، فلا کاشف له، نو هغه هېڅوک تا نه هغه مصیبت به نشي لرې کوی الا هو، سوای د هغه نه. یعنی چا چې ته مصیبت کې چولی مغه، یعنی ته چې یو مشکل کې راشې که نه او موږ یو چې پلنکا کوي بس دا ما مشکل نه لرې کول شي. او ټیک ده ځینې شیونه داسې وي چې هغه د دنیا لحاظ وي او د هغه په کنټرول کې وي یا یو نظام هغه ته اختیارات ورکړی وي، دا خو صحیح خبره ده. مګر حقیقت دا چې د دنیا تمام مشکلات چې دي دې نه که چېرې تاسو وباسي دا صرف الله وبسلی شي. او بعضې ټیم کې انسان ته خپله پته ولګي او دا تجربې کیږي چې انسان دا هغه وکړي چېرې د زه مشکل کې یم او دا ډېر لوی ذهن کې واچوي چې بھائی پلانکي ته ویل بس دا به ختم شي، به خو چې هغه ته ویل شي هغه ځای نه امیده شي، بیا بل ته شي بیا هغه نه امیده شي. بیا بعضې ټیم کې داسې انسان رمخ کې شي چې هغه نه د ده څه امید نه وي خو هغه مشکل نه لرې کړي. څه مطلب شو؟ مطلب دا چې کار الله کوي، بس هغه زړه کې نه چي چې نه به کوي، بل زړه کې واچي چې وکړم دا تر سره. لہذا دا هغه شی ده چې انسان عقیده صفا کېږي دی کې چې یاره د الله سره تعلق بنیادي شی ده چې الله تا سره تعلق وي نو تا باندې که مشکل دي ځي بیا هغه صبر سره برداشت کوه او که تا ته مشکل لرې کولی شي هغه یې لرې کولی شي. نو دلته لای وان یمسسک الله بضر، یاد وساتئ که چېرې الله تا څه په مشکل کې لرې واچوي فلا کاشف له، نو څوک یې دنه نشي لرې کوی الا هو، سوای د هغه نه. وان یردک بخیر، او که چا هغه فیصله وکړي تا په حق کې د خیر والا د بلایي والا بلایي در کول غواړي فلا راد لفضلي، نو د هغه دا فضل چې د څوک تا نه لرې کولی نه شي، یعنی واپس کولی نه شي. یعنی تا ته چې کوم څه در کوي الله بیا هغه د هغې نه تا نه څوک خستلی نه شي. مگر مخکې چې یصیب به من یشاء من عباده، الله چې خپلو بندګانو کې چا څوک غواړي چا ته غواړي هغه به د خپل فضل کوي. یعنی فضل تلاش چا نه پکار ده الله نه. دراصل دی کې دا خبره ده چې تاسو ته هر یوه میلې کې هر حرکت کې هر قدم کې هر مشکل کې هر خوشی کې الله یادون پکار ده، الله سره تعلق جوړون پکار ده. یصیب به من یشاء من عباده، او الله چې خپلو بندګانو کې څوک غواړي هغه سره هغه ښه کولی شي او ښه غواړي نو هغه سره کوي. وهو الغفور الرحیم، غفور یعنی هغه درګذر کوونې والا ده، ایرونې والا ده. ایرونه مطلب ده چې بس ټیک دی یاره څه دې کړي دي اوشه جانې ده چې بس ته رجوع خیر ده، هېڅ خبر ده مخکې چې څه شوي دي اوښ کې. یعنی دا یو صفت چې ده دا الله سره انسان سره خو چې موږ سره څه وشي موږ چې ته هېروو، موږ خو یاد وي هغه چې بای نه ودره که نه هغه دې داسې کړي. دلته د الله صفت چې دا غفور ده، هغه ته څومره هغه کې رځي که نه استغفار په بری کې او د ګناهونو پرې کې چې که چېرې ته ډېر سره ګناهونه وکړې چې اسمان ځمکه ته نه ډکه شي او ته بیا هغه ته وشې راشې د هغه رحمت تا نه بیا هم منع نه د هغه دروازه تا ته بیا هم کولویږي او به تا ته معاف کړي هغه الله. نو دلته الله تعالی درګذر کوونې والا تا څومره غلطۍ کړي دراصل یوه دروازه کولوي هغو خلکو ته چې کفار مکه منکرین رسولو او هغه ټیم رسول انکار یې کولو اوس خو ته یوه دروازه ده چې هېڅ خبره نه ده. اوس هم دا سوچ وکئ ډېر غفور ده او د رښتې دنیا دپاره هم یو پیغام ده چې کله هم انسان ته پکار ده چې په خپل اعمالو باندې په خپلو حرکاتو باندې په خپلې زندګۍ باندې خپلې معاشرې باندې خپل نظام باندې خپلې طور طریقو باندې غور وکړي او که چېرې هغه ته بیا هم سمجھ راشي نو دا نه مخکې چې څه کړي دي نو الله غفور ده.
هغه درگذر کوونه والا ده. رحیم ده، رحم کوونه والا ده. رحیم مطلب د ډیر لوی خوش، ډیر لوی خوش، یعنی چې ته څنګه خو بیا هم تا سره ښه کېږي. رحم، رحیم نه رحم وته. رحم چې ده د مور هغه ته ویل شي د مور رحم نه تر وته، او د مور رحمت څومره وي او د الله به دومره دا یکی وي ساده، او د الله رحم 99 درجې ده. لہذا فرمای قل اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وې دی یا ایها الناس اے خلقو قد جاءکم الحق من ربکم، تاسو ته د تاسو رب طرف نه حق راغلی ده. حق تاسو ته واضح شو، رسول را ورسولو تاسو ته واضح شي. لیارې دویډې کښل شوي دي، شا لیار هم درته کښل شوي ده، بده لیار هم درته شیل شوي ده. د ښې لیارې نتیجه هم تاسو ته شیل شوي ده، او بدې لیارې نتیجه هم تاسو ته شامل شوي ده. دوړو مثالونه هم تاسو ته بیان شو. شی باندې چې څوک لاړ دي دغه ریکارډ هم تاسو مخې ته تاریخ درته شي چې الله یې چې هغه زه بچ کوم، او د بدې لیارې نتیجه چې دا هغه هم الله درته شیلي دي چې هغه به مانه هېڅوک نشي بچ کولی. لہذا دا حق ته، او دا حق تاسو ته راورسېدو. قل یا ایها الناس اے خلکو دا حق تاسو ته راغلی ده، تاسو د رب طرف ته. پس واورئ یا خبره فمن اهتدی، چا چې دا هدایت قبول کو فانما یهتدی لنفسه، دغه فایده دغه هدایت خستنې فایده به هم هغه ته میلویږي، یعنی دغه نتیجه به هم هغه ته میلویږي. ومن ضل، او چا چې ګمري اختیار کا، چا چې انکار وکړو او غلط لارې باندې روان فانما يدل علیها، نو دغه نتیجه به هم دغه ګمري نتیجه چې دا هغه به هم دغه په زیبي او هغه د پردا او هغه ته به میلویږي. وما انا علیکم بوکیل. اوس نبی صلی الله علیه وسلم څور دی نبی صلی الله یې چې اے نبی صلی الله علیه وسلم ته ما دی باندې حوالدار نه مقرر کړی، وکیل یعنی ته ذمہ دار نه چې اوس ته به ډنډا راخلی او دی قبول نه کړو بیا ته ذمہ دار یې. نه تا په ذمې چې کم کار د هغه تا ورسولو، تا په ذمې چې کومه ذمہ داري وه هغه تا ورسوله. وتبع، بس ته څه وکړه، ته اتباع اختیار کړه، پیروي اختیار کړه. اوس نبی صلی الله علیه وسلم خو پیروي اختیار کړې ده، خو دراصل ټولو ته هدایت. وتبع، پس تاسو پیروي اختیار کړئ ما یوحی الیک، هغې وحي چې ای نبي صلی الله علیه وسلم تا طرف ته زه کوم د هغې پیروي کوه، پس ته هغه رسوه. واصبر، او صبر اختیار کا. دوی چې څومره مخالفت کوي، څومره تکلیفات تا ته میلویږي، او دوی څومره رد کوي د دې خبرې، واصبر، په هغې باندې صبر کوه. حتی یحکم الله، هغه پورې چې د الله فیصله برسي، دی الله به خپل حکمیت قائموي، الله به خپل فیصله کوي، الله به خپل حکم جاری کوي. وهو خیر الحاکمین، او یاد وساتئ دغه فیصلې چې دي هغه ډېرې بهترینې دي. خیر مطلب بهترینې فیصلې دي، او د بهترینې فیصلې مطلب دا ده چې مجرم ته صحیح طریقې سره دغه جرم په مطابق او د هغې په مطابق سزا میلاو شي. او چا چې جرم نه ده کړی بې ګناه ده او هغه د ګناه نه ځان ساتلی پکار ده چې هغه ته هم اجر میلاو شي. دا دغه بهترینی خبره ده چې بهترینې فیصلې کوونې والا ده. الله دې موږ ټولو ته د قرآن فهم راکړي، د دین فهم راکړي، د سمجھ راکړي، او د دې په مطابق عملی زندگی انفرادي اجتماعي موږ ته جوړونې توفیق راکړي. رب کریم دنیا بھر کې اسلام ته غلبه ورکړي، کفر مغلوبه کړي، او د کار خیر کې موږ ټولو ته خپل حصې چونې توفیق راکړي. رب کریم ته ټولو مسلمانانو ته اتحاد او اتفاق نصیب کړي. رب کریم امریکا او اسرائیل د غي تمام منصوبې چې د اسلام خلاف، د مسلمانانو خلاف دي، ناکام و نامراده کې. کشمیر او فلسطین او دنیا بھر کې چې ته کې مسلمانانو باندې تکلیفات ته مدد وکړي. رب کریم ته مدد وکړي، کم ځای مسلمانانو باندې تکلیفات ته مدد وکړي. رب کریم بیمارانو ته شفا ورکړي، بیروزګارو ته روزګار ورکړي، چا روزګار ته روزګار کې برکت نصیب کړي. رب کریم بے اولاد ته اولاد ورکړي، چا اولاد د ټول اولاد نیک او صالح وګرځي. رب کریم چا نور حاجتونه پوره کړي، څوک قرضدار قرضونه اعلان کړي. رب کریم موږ ملګری عمر خطاب بھائی بیمار ده، داسې نور ملګري بیماران دي، ټولو ته شفا ورکړي، ټولو ته شفا ورکړي. رب کریم ته رحیمي کریم موږ